السلام علیکم یو عربیاز مقاص احمد اور حضرت ڈاکٹر یاسین اقبال یو سبزے سے ڈاکٹر سے خلق آلریڈی ڈیر زیاد مسلوں تنگ دی لوڈ شیڈنگ اور بجلی بل نو دمر زیاد تنگ کر دی جو اس خلق جان لا سولر لگئی حکومت چ دین آگے اس چ دے اس وچ بس سولر مان بم بیاج کم دے عوام ٹیکس ور گئی نو زیادے خو ڈیر زیاد دے او تاسو د حکومت دی پیسې ته کم نظر مانی ګوري سولر پینل چې دی د دنیا په یو ملک کې بتا چرته نی اورې دی لیکل ته لوډ شیډینګ کیږي بالکل په برتانیا کې مما یو شل کال تیر کړی او ال ته چرته هم لوډ شیډینګ مانی دی لیدلې چې بجلی تلی دا سنگاپور کې یو ځل بجلی تلی وا او دا غي صدر په میډیا دا غي خلکو نه معافي غوښته وا ته قوم نه چې ما تاسو ته یو سروس ہو چاہے ستاسو حق ہو اور زما دو ناہلے دو وجہ اگر ڈسکنٹینیو چھ دل ٹائم نہ پارا زب آگے معافی غواڑم اول خو ذمہ واری دا دو حکومت تا چھ خلق سولر پینل تو ولے لاڑ بجلی مونگ سر بے تحاشا وسائل دی زمونگ صحیح صحیح ڈیمون ولے جوڑ دی چھ مونگ تا ارزان ترین بجلی اگا راکولی شی دا ہائیڈل پاور چکم دے دا چیپیسٹ دے پا دنیا کے او په 3 روپے او په 2 روپے یونٹ زما پیدا کیږي او هغه اوس په 75 روپے او 100 روپے یونٹ اخلم د حکومت نا ول ظلم خدا دی بیا ما او تا د یو بل نه قرض وکړو زما وس نو خو ما سولر پینل دې دید نه اهلی د وجه واغستی او اوس ته هغه ما د پاره ټیکسیبل کای نو دا دویم ظلم دی دریم ظلم دا دی چې ته کم ټیکس ته عوامو نه اخلي کم ٹیکس چې عوام نه اغستی شي هغه کې دفاع سکیورټی چې کومه ده او جی هیلت او تعلیم صحت او تعلیم او دا د سرکار ذمہ واری دي او دا هم د سرکار ذمہ واری ده چې دې به تعالی روزګار درکړي او په کومو وطنونو کې چې سرکار روزګار نشي ورکولې نو هغه ورته د بیروزګاری الاونس ورکړي چې دا سړی به ژوند څنګه تیری آیا دې به موږ سوال تکینو نو دا د سرکار ذمہ واری دی چې د ټیکس په بدل کې دا عوامو له دغه کوي نو حکومت له پکار دی که چېرې حالات داسي عوام خواري ته ورله روزګار نشي ورکولې ته ورله سکیورټی نشي ورکولې ته ورله تعلیم نشي ورکولې ته ورله د صحت انتظام نشي کولې نو کم از کم هغه چې په خپل ځان له څه کوي نو هغه ورته پرېږده هغه ځان له په دریاب باندې یا په نیر باندې یو جنریټر لګئی آوازان له بجلی پیدا کئ دا خور ته پرېدا کاغذان له خپل کور باندې سولر پینل لګئی دا خور ته پرېدا او بیا دا یو وشتم سدای دا د نن زلمی سوشل میډیا په تر باندې دا ارسنه خبر دی آیا زما وزیر اعظم زما صدر زما وزیر زما گورنر زما وزیر اعلی دا عوام چې څنګه پیمنٹ کئ دیم داسې پیمنٹ کئ زو چې د دې نه تر هغه ځای پورې زما 500 روپو پټرول اچوم او دا اغا پیٹرول فری دی زپ لکھون روپے ورکو موزان لپے گاڑ ایلم اغا تا گاڑی فری ملاوی گی زد سے حد تا پارا سس نکوم کمی کمی ٹکر نو ہم دا کم کم زین پیسے نا پیدا کوم دا اغا سے حد فری دی یعنی دا پروس کال یو آڈیو شیر شیو او اغی کی ویلیو چی پا شفا اسپتال کی کم بیوروکریٹس داخل شی یا دا غیر استدار داخل شی نو یوازی په شفا اسپتال کې چې کم بیوروکریټ داخل شي نو یوازې د هغې علاج فری نه دی فری مینس حکومت ورته پیمنٹ کوي د هغې هلته ډوډۍ چې یوازې فری نه دي د هغې چې څومره میلمانه راځي نو د سیرینا هوټل پر ریټ باندې هغې تری پیمنٹ کیږي په پر کانٹینینٹل او په سیرینا هوټل کې چې کم سټینډرډ دي نو په هغه سټانډرډ هغه دغه ملمنو ته چې دغه په ملمنو کوم خرچه په دې اسپیټال کې راشي یز ویزیټر هغه ته دغه په حساب باندې پیمنٹ کیږي نو یو خو غریب پیراسیټامول ګولې نشي اغسته او بل خو کم سړی چې په 21-22 گریډ کې دی هغه ته دومره مراعات دي او بیا دې سولر پینل لګي او هغه په سیمت شاته ګرځي دا هم د گریډ 21 او د گریډ 22 خلک کوي کنه نو شرمېږم دی نه چې په دې غریب دا سولر پینل د په قرض یا په نقدو اغستې دي او د هغې باره کې دا ټیکس خو زما په خیال سوال نه پیدا کیږي چې څوک لګي خو دا سوچ کولم بې وقوفي ده دا ما چې په ابتدا کې د منطق خبره وکړه نو هر حکومت له پکار دي حکومت مثال د پیرنټسي
حکومت لا پکار دی چې قوم خپل اولاد وګڼي او اولاد چې تو وګڼي چې ته خپل بچی کم ځای سبق وایو د کم ځای نه پیسې ورکې د دې غریب دا سبق د کم ځای نه ویلی شي ته خپل صحت د کم ځای نه کې او د غریب صحت د کم ځای نه کیږي تا سیکیورٹی چاته ورکړه کیپیٹل سیٹیز کی سیکیورٹی نشته نو زما په کلی کې او په بانډا کې بس سیکیورٹی نو زما په خیال حکومت لا خپل ذمہ واری پیژندل پکار دی او د پیسو په لالچ کې که IMF دته دا وی چې ته په غریب ټیکس لگاوه په سولر پینل ټیکس لگاوه په نورو طریقو باندې پیسې راټولې کا هغه ته دا نه وایي چې ته په 200 کناله کور کې اوسی ته په 2000 کناله کور کې اوسی دا کمایا شي دا ته چې کومې خرچې کوې یعنی د یو صدر د دورو هغه ور ذکر کېدو چې په هغې باندې په یو 5 years ټینور کې د هغه دورې خولي نو سو 300 دوری یې خول 357 دي 257 دوری دي نه بلکې ډېرې وي د دین هم ډېرې وي او صرف دا نه چې 3000 کسان هم هغه ځان سره په دې دورو کې بوتلي دي او دا نه چې هغه په 7-star هوټلو کې پاتې شوی دی او هغه پیسې د ملک نه تللي دي او دا نه د دې نه پسې هغه خپل TADM 6 crore روپۍ کلیم کړی دی چې زه لکه تلی ما او سرکاري د افسر وم او ما زما TADA کېدو نہ جاز دیم فری شو ہوٹل دیم فری شو او ہائیسٹ لیول شو او بیا ترازی واپس TADM علی او پا اربون روپے دی باری خیم دی جیسا ما سرکار ما تو وی یو غریب مزدور تو وی تا دا بار نہ پیسے روڑے جیسا ما اکانومی خشی نہ پخپلے چا پا بلینو نو ڈالر باہر یقی دی اغولی نہ روڑی او زما سولر پینل پا سیدے گرزی پا دی اکانومی نخکی گی دا سولر پینل پا ٹیکسو یا دا بجلے پا ٹیکسو یا پا دی سیزنو اکانومی نہ کھکیگی تا دا ملک دومرا اٹریکٹی ہو کا دا اسے دو دا پارا چہ تالا تکڑا تکڑا خلق راشی چہ دے ملک تا سر اوسی اوستا اکانومی تا کنٹریبیوٹ کی کہ تب مثال قائم ہے نو دا غریب نا ماڈل مجوڑا ہوا دا زان ماڈل جوڑ کا او پخپل پیسا دا باہر نہ روڑا نو دا ٹول خلق بخپل پیسے دا باہر نہ روڑی نو پا سولور پینل اوپر ٹیکس باندھے سوک مالداری گی نا اور ان پہ خاندان کی گی ان پہ ملک مسئلے حل کی گی تو اکانومی مسئلے کا حل کوئے نو قیادت با سرکار با دزانہ ماڈل جوڑی نو غریب سڑے بم بیا قربانی ورکے دا دیر نر قوم دے بادر قوم دے دی ہری قربانے تا تیار دی خوب بشرتی کی چے قیادت ورتا اول مثال دزانہ جوڑ کی دا دیر نر او بادر قوم دے دی ہری قربانے تا تیار دی ہر سکولی شی لوگی تیرولی شی خپل حفاظت پا خپل کولی شی صحت بم دی یو طرف تکی ہر سب یو طرف تکی خو حکومت دیم دزان ماڈل جوڑ کی چھے آو زمان پریزیڈنٹ ہاؤس خرچہ چھوا دا 2 crore روپے وا دا وس ما 2 کم اکڑا زمان وزارت عثمان دا ہاؤس خرچہ 2 وا دا ما 2 کم اکڑا دا اغیب کروڑن روپے دا ورد پا لنچ ہو پا ڈینر لگی دا ملک با ترقی کی کے تباہ کی گی با ستا کور دے او تو دورزی 2000 روپے گٹی او کور تا روڑے او ستا رور دے او پلار دے دے اگی 5000 روپے دا کور پٹی او باری چاس رکھ دی کستا دا گٹا دا 2000 روپے لس زرم شی دیتا آگا نشی ٹنگے دے اول با نظام صحیح کے اگی نا پس با دا ترقی سوچ کے تینکیو ویری مچ